ولاړ بونیر کې دی پټه په هر یو کار دیو نشته دی استادان ټول دی پریشان د ډیو نشته نوم نشان چوپ خل ناز دی ممبران د خبر غم دی زروکلی سرکار ڈیو نشتا دے پروتکارو دے امبار ولال بونیر کی دی پٹا پہر یو کار ڈیو نشتا دے پروتکارو دے امبار سٹاپ شوی ٹولی ترقی دی شوی پخوان ڈی پی سی دی او پاتی خالص د دی کوسه دی اڑون نشته استادان شو خوار و زار دی و نشته دی پروتکار نو دی انبار دی و نشته دی پروتکار نو دی انبار تیر شو یو ٹریننگ مزیدار بیا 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 تیر شو یو ٹریننگ مزیدار ونم و یاد ڈی آر آر اور روپے وی 25,000 روپے میرٹ کارو مخور اس لوار پوار پروتکار نو دے امبار بونیر تا ناراضی افسرو وی ایم پی ایس دی زور اور او حسین اوخرم پکی سر کلا کوي شي ورته سوق د انکار دیو نشتا دی پروتکار نو دی امبار ولاړ بونیر کې دی پټ په هر یو کار دیو نشتا دی پروتکار نو دی امبار دا سیاسی مداخلت شروع هر ځای کې دی اوچت او بونیر خو دی پکې لت پت دا سیاسی مداخلت شروع هر ځای کې دی اوچت او بونیر خو دی پکې لت پت دا ممبر کوچی دی آفس کې پر روزګار پروتکار نو دی امبار